In the name of Allah, the most kind, the most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11, English book, Unit 3, Lesson 4. You can open your books on page 41. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه دریم څپرکی 4 لوست دی او تاسو به د خپلو کتابونو 40مه پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. My dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې دی چې د نن ورځې درس پیل کړو ښه به وي چې تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه وکړو. My dear students, in the previous lesson we have studied one section which was word study. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو تېرې ورځې لوست کومو یوه برخه ولوسته هغه هم د کلمو زده کړه. یعنې د کلمو زده کړه موږ سره مرسته کولی شي تر څو موږ کلمې زده کړو او وکولی شو په خبرو اترو کې همداسې وکولی شو موږ په لیکلو کې او لوستلو کې ترې ګټه پورته کړو او کوم مقصد هدف فکر چې زموږ په ذهن کې دی هغه وکولی شو د همدې کلمو په واسطه نورو ته انتقال کړو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. ما ښه ګران زده کوونکو دا و د تېرې ورځې درس چې یوه لنډه کتنه مو ورته وکړه. My dear students, let's move on the main subject of our today's lesson. راځئ ګران زده کوونکو چې د نن ورځې درس اصلي موضوع ته ورسو. My dear students, in today's lesson we are going to study one section which is grammar. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې یوه برخه لولو هغه هم د ګرامر برخه ده. Before we start the main subject of our today's lesson, pick up your pens and notebooks and write a key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. مخکې دی چې د درس اصلي موضوع پیل کړو ښه به وي تاسو قلم کتابچه اماده کړئ مهم ټکي در سره ولیکئ او داسې درس په جریان کې که له کومې پوښتنې سره مخامخ کیږئ نو کیدای شي دغه پوښتنه درس په جریان کې یا د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ تر څو په اسانه توګه وکولی شي دا درس هغه پوښتنې مو ځواب شي او درس مو په سمه توګه زده شي. Let's get started the main subject of our today's lesson. راځئ چې نن ورځې درس اصلي موضوع پیل کړو. Grammar. Active and passive. Active د فعل هغه حالت وایي چې معلوم حالت وي. پاسیو د فعل هغه مجهول حالت ته ویل کیږي. نو ګران زده کوونکو راځئ چې دغه پارت A یا سیکشن A ولولو. دلته څه وایي؟ Look at these sentences and read. وایي دغه جملې وګورئ او ویې لولئ. The first sentence is لومړۍ جمله ده Somebody built this house in 2008. وایي چا په 2008 کال کې دغه کور جوړ کړی. نو دویمه جمله لولو This house was built by someone in 2008. دغه کور وایي د چا لخوا نه په 2008 کال کې جوړ شوی. نو دا دوه جملې هم ګران زده کوونکو ولوستلې. اوس به تاسې فکر وکړئ چې د جملو ترتیب څه ډول دی او دغه څه ډول جملې دي. نو تاسې به د اکټیو او پاسیو په اړه اورېدلي وي چې اکټیو څه ته وایي او پاسیو څه ته وایي. نو راځئ په سیکشن A کې دغو جملو د توضیحاتو په اړه ولولو چې دلته څه راغلي. In sentence 1, the tense of the verb is in past. وایي په لومړۍ جمله کې د فعل زمانه چې ده هغه په تېره زمانه کې ده. یعنې فعل په تېر حالت کې ده. The sentence is active او دې جملې ته د active یا معلومې جملې وایي یعنې فعل په دې کې هغه معلوم حالت لري. In other words, the subject somebody did the action. نو وایي په بله معنا یا په بل عبارت سبجیکټ چې د جملې سبجیکټ چې دی somebody وایي عمل ترسره کړی. build on the object this house او مفعول په دې جمله کې څه دی؟ مفعول چې دی house دی چې د build فعل ورته کارول شوی دی او دغه د فعل هغه چې معلوم حالت دی. نو اوس دلته وایي and we want to know the subject somebody. وایي موږ دلته غواړو چې پوه شو چې دا کور چا جوړ کړی دا سبجیکټ وپېژنو. سبجیکټ څوک دی؟ somebody. نو دلته د اکټیو سنټنس جمله ده. نو راځئ پاتې توضیحات به ولولو بیا به وروسته واضح څرګندونې په دې برخه ولرو تر څو تاسو د اکټیو او پاسیو فعلونو په اړه پوه شئ. We can show the action in active sentence like this.
لکه څنګه چې تاسو چارت ګورئ وای موږ دلته کولی شو چې د اکټیو یا د حال زمانې عمل دا ډول وښیو. نو راځو ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو ګورئ دلته د چارت کې د اکټیو ټینس ته یو بیلګه راغلې دا به ولولو. Our neighbors built this house. وای زموږ ګاونډیانو دا کور جوړ کړ. جمله په تیره زمانه کې ده. اوس په دې جمله کې د فعل په حالت باندې پوهیږو چې دا کار چا تر سره کړی؟ زموږ ګاونډیانو تر سره کړی. نو اوس موږ ته څه مهم دي؟ دا د کار کوونکی موږ ته مهم دی چې دا چا دا کار تر سره کړی؟ ګاونډي تر سره کړی. دې اهمیت موږ ته مهم دی چې موږ په دې پوه شو چې په دې جمله کې د جملې فاعل څه دی؟ our neighbors یعنی زموږ ګاونډیان. نو دا موږ ته مهم دی. اوس په دلته پوهیږو چې کار هغه چا تر سره کړی؟ ګاونډیانو تر سره کړی. نو دې ته وایي active verb. دې ته د جملې هغه معلوم حالت دی چې جملې معلوم حالت ورته ویل کېږي. نو ګران زده کوونکو دلته تاسو پوه شوئ چې موږ وغواړو په یوه جمله کې هغه اکټیو جمله وپېژنو. د هغه د پېژندګلوۍ لپاره مهمه دا ده چې تاسې د جملې فاعل وپېژنئ چې دا کار چا تر سره کړی، یعنی د کار کوونکی باید معلوم وي. نو دې جمله کې موږ په دې پوه شو چې کار چا تر سره کړی و؟ ګاونډیانو تر سره کړی و. نو راځو ګران زده کوونکو دویمې جملې په اړه توضیحات دلته لولو چې څه راغلي دي. نو دویمه برخه کې تاسو دلته ګورئ in sentence 2 the tense of the verb is also in past. وایي تاسې په دویمه جمله کې هم ګورئ چې د فعل زمانه په تیره زمانه کې ده، یعنی فعل په کومه زمانه کې ده؟ په تیره زمانه کې ده. The sentence is passive. جمله چې نامعلومه جمله ده. In other words, the subject of the sentence somebody is not target to know about. وای یا په بل عبارت د جملې فاعل چې somebody ده دا وای هدف نه ده زموږ چې په اړه یې پوه شو. یعنی موږ د دې په اړه موږ ته اهمیت نه لري چې موږ په دې پوه شو چې دا کار چا تر سره کړی. somebody موږ ته اهمیت نه لري. نو په دې دلته راځو نو پاتې برخه کې وایي but our target is object of the sentence the house to learn about. وای زموږ هغه هدف همدا دی، زموږ موخه د جملې مفعول دی. جملې مفعول څه ده په دې کې؟ house. نو هاوس وای موږ په دې اړه همدغه موخه او هدف دی چې په اړه یې پوه شو. نو اوس موږ ته دلته دا مهم نه دی چې کور کار چا تر سره کړی دی، چا جوړ کړی دا کور. اوس دا مهم دی چې دا کور څه ډول جوړ شوی دی. دا د پاسیو سنټنس یا هغه جمله ده. نو راځو ګران زده کوونکو پاتې برخه لولو. if we want to know who did the action in the passive we have to add by example. ښه ګران زده کوونکو وایي که موږ وغواړو چې په مجهوله جمله کې یا نامعلومه جمله کې په دې باندې پوه شو چې د عمل چا تر سره کړی باید د بای کلمه هلته څه کړو؟ ور اضافه کړو. بیلګه ده The house was built by our neighbors in 2008. وای کور زموږ د ګاونډیانو لخوا جوړ شوی دی په 2008 کال کې. نو په دې بیلګه کې تاسو ګورئ چې دا پاسیو دی. دغه زمانه موږ ته دلته همدغه د جملې مفعول ډیر مهم و چې دلته سبجیکټ په ځای راځي. نو هاوس دغه مفعول دی ګران زده کوونکو چې په جمله کې کارول سوی. نو اوس موږ ته څه اهمیت لري؟ کور اهمیت لري، نه د کور جوړونکی. دا د جملې حالت. اوس نو راځو دلته ګورو د بیلګې ته تاسو وګورئ. We can show the action in passive sentence like this. وای په تیره یا مجهوله زمانه کې موږ عمل دا ډول ښودلی سي. پاسیو ته راځو دلته ګورئ the house was built by our neighbors. وای کور زموږ د ګاونډیانو لخوا جوړ شوی. دا موږ ته مهمه نه ده چې دا کور چا جوړ کړی. مهم څه دي؟ مهم د کور جوړېده دي چې دا په پاسیو سنټنس کې کارول سوی. نو ګران زده کوونکو دلته راځو دغه برخه تاسو متوجه اوسئ. remember وای په یاد ولرئ. in the passive په تیره دغه نامعلومه یا مجهوله زمانه کې section A ده. په دې کې وای the action happens to the subject. وای دغه عمل چې دا فاعل ته پیښیږي. څه ډول؟ we B او B section کې بیا وای we can add by to show who does the action.
وای نو کله که موږ غواړو په دې باندې پوه شو چې د عمل چا ترسره کړی دی په پاسیو ټینس کې باید د اډ کلمه ور اضافه کړو نو دا همدغه عمل ښیي همداسې نو ګران زده کوونکو په دې برخه باندې تاسو پوه شوئ هیله ده چې د اکټیو او پاسیو په اړه پوه شوي اکټیو په دې معنا چې کار څوک ترسره کوي په جمله کې د جملې فاعل مهم دی او د فعل هغه حالت مهم وي او په پاسیو وایس کې بیا دا حالت مهم نه دی دلته مفعول مهم دی چې دغه که کله سبجیکټ یا فاعل مهم وي نو اکټیو ټینس کارو که کله مفعول یا ابجیکټ مهم وي نو هغه د پاسیو وایس یا پاسیو کارو نو راځو ګران زده کوونکو سیکشن بی ته Let's see the section B. Now change the sentences from active to passive. اوس دغه جملې واخلئ له اکټیو څخه پاسیو ته چینج کړئ یا یې واړوئ څه ډول راځئ لومړۍ جمله ولولو The Muslim spread Islam. مسلمانانو و اسلام خپور کړ یا مسلمانان اسلام خپروي نو دا جمله به ګران زده کوونکو څه ډول دا خو اکټیو جمله ده پاسیو ته به څنګه اړو Islam is spread by Muslims. نو اسلام وای مسلمان لخوا خپور شو یا مسلمان لخوا خپری دویمه جمله لولو اکټیو ده Some boys were helping the wounded man. ځینو هلکانو وای له هغه ټپي کس سره مرسته کوله نو دا به څه ډول چینج کوو The wounded man was being helped by some boys. نو دغه ټپي کس یا ټپي کس سره د ځینو هلکانو لخوا څه کېده مرسته کېده نو دا پاسیو حالت دی راځو دریمه جمله به چینج کړو He broke the glass. وای هغه ګلاس یا پیاله ماته کړه The glass was broken by him. او ګلاس د هغه لخوا څخه مات شو نو همداسې راځو څلورمه جمله درته لولم په څلورمه جمله کې څه راغلي The driver stopped the train. نو ډرایور هغه موټر چلونکی وای دا ریل ګاډی ودراو The train was stopped by driver. پنځمه جمله ته لولم The horse kicked the man. وای هغه آس چې هغه سړی په لغته وواهه داسې وای The man was kicked by horse. او هغه سړی دغه آس لخوا په لغته وول شو I wrote a letter. زه یو خط لیکم A letter was written by me. او دغه لیک یا خط زما لخوا ولیکل شو نو سیکشن بی ته ګران زده کوونکو راځو سیکشن بی کې دلته وای سیکشن سی کې بخښنې سره سیکشن سی ته راځو Now change the sentences from passive to active. په تیر درس کې مو له اکټیو نه پاسیو ته جملې چینج کړې اوس مو جملې اخلو له پاسیو څخه اکټیو ته چینج کوو راځئ دا جملې ولولو لومړۍ جمله Spain was ruled by Muslims. Spain was ruled by the Muslims. خو څنګه به اکټیو ته اړو Muslim ruled the Spain. Number 2. The building was damaged by the fire. The fire damaged the building. او همداسې دریمه جمله Ahmad is helped by Ali. Ali helped Ahmad. نو ګران زده کوونکو دلته وایي علي دلته دې جمله کې داسې ویل کېږي Ahmad is helped by Ali. Ali helps Ahmad. Ali helps Ahmad. او څلورمه جمله پنځمه جمله او شپږمه جمله ګران زده کوونکو دا تاسو ته پرېږدم هیله ده چې دا تاسې ترسره کړئ او کار یې کړئ نو دا برخه کې ګران زده کوونکو تاسې دلته په څه باندې پوه شوئ په اکټیو او پاسیو وایس کې My dear students, now if you are ready, let's do a quick recap of our today's lesson. You know, in today's lesson, we have studied one section which was grammar. راځئ ګران زده کوونکو چې د نن ورځې درس لنډیز ته ورسو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې مو یوه برخه ولوستله هغه برخه څه ګرامر ګران زده کوونکو ګرامر په برخه کې په څه باندې پوه شو په اکټیو او پاسیو په اکټیو او پاسیو کې دا دوه ټکي ډېر مهم دي چې تاسو باید په نظر کې ولرئ اکټیو هغه کار چې موږ یعنی د جملې فایل معلوم وي پاسیو کې د جملې فایل معلوم نه وي چې دا کار چا ترسره کړی دا یو مهم موضوع ده چې تاسو باید په دې باندې پوه شوي یاست او کوشش وکړئ چې زیات جملې ورته وکاروئ او اکټیو پاسیو کې ځینې بیلګې دي هغه مهمې دي
چې تاسې بار بار تکرار کړئ تر څو په اسانه توګه یې زده کړئ. او ځینې قواعد هم لري چې هغه باید په نظر کې ونیسئ، لکه زمانه ده، هغه کومکي یا مرستیال فعلونه دي، هغه ټول، او د جملې ترتیب یا ورد آردر دام ډېر مهمه ده چې دا ترتیب تاسې په نظر کې ونیسئ. My dear students, don't forget, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو، هېر مو نه شي د نن ورځې درس په وروستیو شېبو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده. هڅه وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ. homework. راځو اوس په څه وکړئ؟ تاسې pick up your pens and notebooks and write the homework. اوس مو قلم او کتابچه آماده کړئ او وبلیکئ د سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده. Change these sentences from passive to active. دغه جملې به تاسې له پاسیو څخه اکټیو ته اړوئ. نو جملې درته لولم ګران زده کوونکو. نمبر 4 هغه تیر درس پاتې برخه دغه به کورنۍ دندې په توګه تاسې تکمیلوئ. The bird was killed by a crawlby. هغه وایي دغه الوتونکی یا هغه مرغۍ وي، هر څه چې وي، وایي دا د هغه ظالم هلک له خوا څخه مړه شوه. یعنې دغه الوتونکی څه شو؟ مړ شو یا له بای نه لاړ. She was praised by his father. هغه د پلار لخوا وستایل شوه. او شپږمه جمله ده he was taken to the hospital by his friend. نو وای هغه چا یوړه؟ خپل ملګري روغتون ته یوړه یا هغه خپل دا جمله بیا ورته لولم. نمبر 6 he was taken to the hospital by his friend. هغه کس د خپل ملګري لخوا چیرته یوړ؟ روغتون ته یوړ شو یا خپل ملګري هغه روغتون ته یوړ. نو ګران زده کوونکو، دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې کارخانګي مو ترسره کړئ او د نن ورځې درس مو زده کړی وي چې د اکټیو پاسیو په اړه و. تر راتلونکي مو په لاس سپارم. په مخه مو ښه شه. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.